د شملان ولسوالي ميداني هوايي دی چې په داخله ميداني هوايي کې د دشمن څخه دا د چرخک کې د دوی د ترمیم په ځای کې انشاءالله جوړې دي ولاړې دي انکام دې ولي لږ تخریب وسي خو انشاءالله کیدای شي چې تر لږ تخنیکي ستونزو څخه انشاءالله وروسته مشکلات حل فصل سي. دا دي اوس مجاهدین انشاءالله د علي حضور لري بس مکمل د مجاهدینو لاسته د غنیمت په توګه ورغلي. دا د دوی تعمیرګاه ده په اصطلاح د دوی د ترمیم ځای دی. شخه کې او تیاری مکمل پاتې دي. یو دوی چرخه کې دلته دی یو دانه جی ټبل ځای ولاړه دی انشاءالله هغه په هغه سالون کې هم تقریبا د تیارو ټول امکانات دي. داسې دا مکمل د تیارو اسباب دي چې تقریبا دا د هوایي ځواک لکه چې انشاءالله ځای دا مکمل د تیارو بالونه دي او څرخکو بالونه دي. دا تاسو د نږدې مشاهده کوئ دا مکمل د تیارو اسباب دي.